نن د دنیا خلق پریشان دي، هر سړی پریشان ده، هر سړی ټینشن نیوله ده، هر سړی په غم شه ده. دغه بنیادی وجه او سبب څه ده؟ دا ډیپریشن، دا غم، دا ټینشن، دا پریشانی. وړي کې عمر بچیون هغه د نشې په ګلیه باندې آرام کوي، کیر شي سکون نشتا، بار ته سکون نشتا، چاته چې ور نږدې کېږي سکون نشتا، هر طرف ته ټینشن ټینشن ډیپریشن او غم. دا سلسله دا ویلې دو، دا بې آرامي ویلې دو، دا بے اطمینی ویلې دو، دا اطمینان ویلې نشتا، دا سکون ویلې نشتا. عزتمن د اهمه خبره در تارس کاؤں د زړه په غوږ اوري. دغه غټ سبب دا ده چې په دغه زوی شي میش د رب کائنات متعلق یقین کا چا ده، یقین میں کا چا ده. اسمانه ول رب قرآن مجید شه د انسان داسې ذهن سازی کوي چې او د مو بنده ته پرېږده، ته ډېر وړي کا مخلوق یې. دا بلند و بالا اسمان چې ویلوړ دا دا نه په خپله مرضي پیدو ده ونه ویلوړ ده. دغه اسمانه ول رب وی والسماء بنیناها بأید وانا لموسعون. دا بلند و بالا اسمان رب وی په خپله اراده او په مرضي باندې وجود ته نه ده راغله. دغه ته وجود یا الله ورکړه ده، دا په فضا شه الله دا راوله ده بغیر عمد ترونها، بغیر د مټه نه چې دا تاسو ورته ګورئ. او هغه نه بعد په د کائنات بندا الله غړاوله ده. نه د اسمان په سینا شه خپل زیر شته چې دا یو درېږي، نه د غړاوله واسطه، نه خپل وجود په خپل اختیار ده. رب وی چې دا میش کړی دی، دا رب وی چې دا میش کړی دی. بنیناها بأیدن، رب وی چې دا میش په خپل لوڅه جوړ کړه ده. دوام غټ مخلوق انسان ته مزکا په نظر بندرسي، د مزکا خپل پیدو دو، خپل وجود تر غلیدو. اسمانه ول رب شنا والارض فرشناها فنعم الماهدون. د مزکا میرش فرش کړی دو، وسمره په بهترین انداز باندې الله رب العالمین غړاولی دو. دا مزکه وجود په خپل مرضی نه ده، دغه ته وجود چا ور کړه ده، د ذات نوم الله ده، الله وجود ور کړه ده. د مزکه او د اسمان په خلاص غټ غټ مخلوقات دي، الشمس والقمر والنجوم، میرسترګه شپږمی ستوري د خپل پیدو دي زالېږي چالېږي. رب وی چې نه ذهن ر جوړای، رب وی چې نه الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره. دا د الله رب العالمین د امر تابع دي. الا له الخلق والامر. رب وی خور سره دا خبره اورا، د زړه په خوښه دا خبره اوروا. د کائنات ته وجود یا الله ور کړه دا، او په د کائنات باندې راج او حکومت یا د یو الله دا. د انسان د معاش ټول اسباب او ذرائع الله په د مزکه او په د خورش پیدا کړی دي. نو اسمانه ول رب د موت او ذهن په بنده خلاصای، د مزکه پسینا شه زیر دا چې توتا غلا در کوي، توتا میوا در کوي. د مزکه پسینا شه زیر دا چې د خپل خزائن په دې شدیدا توتا در کوي. رب چې نه د مزکه پسینا شه زیر نشتا. د رب دستور دادا چې کله د نام زکه ته اوچوي هم شاکتی دانه او کاری مزکه ته اوچای، غلا غنم جیور اربشا شیلا مزکه ته اوچای. د الله دستور داسې دا، قانون یې داسې دا چې کله مزکه پورپنا کې مزکه کلا کاشي، مزکه کلا کاشي. الله دا دستور دا چې دو چې کلا ورستاشي په پاستا دو سر ربوسی و سر سمرا پیستوي لوسته چې پولا کې پوته کېږي. ایز دا د پسته دانه تا دا اوچم زکا د سختم زکا چاو سیرلا چې دا دانا پر جګړي او بیٹا کوي. نو رب د موت مسترغه ته زړه دا خبره راچای. ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. ربي ثم شققنا الارض شقا، میز دم زکا اور توسی
سیری په داناشه زیر نشتا په بزکشه زیر نشتا بدغه بعد د دانا ورستای به بیٹا کای و انبتنا فیها حبا را بیچ دغه دانه نا میش در تربوسی دغه غلا چې قیمتو سے ترسیو د زندگی د معاش ذریعہ میں جوړیږي په خورش زیر نشتا په سرش زیر نشتا په یې بیش زیر نشتا دا په یو ورسته سپر پاور طاقت لګیدل دا چې هغه ته د الله امر ویل شي د الله په امر باندې دا بیٹر چیږي به بیا دانه اونسی غلا اونسی قیمت نرسی دا د رب د خزانه نرسی